السلام علیکم خوږو کتونکو، نن نه ویډیو کې وزه تاسو ته دا وایلډ کارت باره کې خبرې کوم. وایلډ کارت داسې شی دی، اصل کې دا وی سیمبلز وی، دا سپیشل کریکٹرز وی، یا دې ته موږ گلوبلنگ هم ویلی شو. دا څه د پاره یوز کیږي؟ دا دې ته پاره یوز کیږي چې موږ ته کمانډ لاین کې کم موږ کمانډ لاین ورکو کنه، نو هغه موږ ته لکه فاسٹ ورک موږ ته راکوي. فاسٹ ورک مطلب څه شی دی؟ لکه موږ ته په سرچنګ کې هیلپ راکوي، موږ ته دغه شان ډیټا لسټنګ کې هیلپ راکوي. دغسې مونږ اوس ډیټا د هغه فلټرنګ کوو، د هغې مونږ ته هیلپ راکوي. دغه شان مونږ اوس یو فایل سیستم دی، لکه ډیټا د پاکي فایلز دي، نور هم لکه اسپیشل فایلز دي، نور ډیټا ده، هغه ټول ډیټا مونږ مینیج کوو، نو هغې کې مونږ ته هیلپ راکوي. نو دا دې ته پاره یوز کیږي، دې ته ویلی شي وایلډ کارت. خان اوس دا اسپیشل کریکٹر دي که نه، دا لکه اوس فار ایگزامپل زه تاسو ته ویم، لکه اوس اسټیرک ساین شو، دغه شان کوشچن مارک ساین شو، دغه شان بیک سلیش، داسې بریکټ شو، داسې د دې اگزامپلز دي که نه. نو زه به تاسو ته اوس دغه ټرمینل کولاو کړم، نو په ټرمینل کې زه تاسو ته پریکټیکل ورک وښیم، نو تاسو به په دې باندې نور هم پوه شئ. دا تاسو ته ماسې خبرې وکړي که نه، نو هغې په کول لپاره زه تاسو ته هسې یو دغه ډاونلوډ دغه ډایرکټری ته ولاړ شم، هلته کې به تاسو ته ډېر شی فایل کریټ کړم، چې هغه بیا تاسو ته پریکټیکل په هغې باندې کار وکړم، هغه تاسو ته مینیج کړم، د هغې لسټنګ درته صحیح طریقې سره وکړم، پای کې دغه شان دا وایلډ کارت یوز کړم چې تاسو بیا پریکټس کولی شئ خپل، او تاسو دغه شان زه چې څنګه کار کوم هغه شان تاسو کولی شئ، تاسو نور ډیټا بیا هم مینیج کولی شئ. نو راځئ چې سټارټنګ واخلو. نو ما تاسو ته د ټول ناول به زه سټیپس زده کوم، زه به ځان تاسې یو لسټنګ فایلز هغه به کریټ کوم، ډیش فایل به زه کریټ کړم، چې زه ډاونلوډ ته لاړم، زه به ټول اول ډاونلوډ ته لاړ شم. ډاونلوډ کې به زه دا تاسو ته دا ورک ټول وکړم، ډاونلوډ ته زه لاړم. ډاونلوډ ته زه ولې لاړم؟ ځکه چې ډاونلوډ موږ ته خالي دی، او په دې کې به زه تاسو ته دغه فایل هر څه ټول سیسټم دا به تاسو ته کریټ کړم. وګو کتونکو، تاسو ته ما دا فایلز کریئټ کړه په یو کمانډ لاین کې، دغه شان تاسو هم داسې کې دا ډیټا ځان ته کریئټ کولی شئ د پریکټس لپاره. اوس زه چې کوم چې دا پکې جوړ شوی ده که نه، تاسو کتلی شئ په یو ځای دا ټول ډیټا ما کریئټ کړه. اوس دا ټول ډیټا دا زه څنګه په آرکایو فایل کې هغه سیو کړم، نو هغې طریقه درته زه ښیم. هغې لپاره به مونږ دغه وایلډ کارت دغه استیرک ساین یوز کوو، دغه سیمبل به مونږ یوز کوو. نو هغه به څنګه کوو؟ نور هغه زړه کمانډ دی، هغه ټار به ووهي، او سپیس به ووهي، سی وی ایپ به ووهي، او کوي پکې وهي، او که نه وهي، دا خو مونږ هسې هغه ډیټیل مونږ ته راوړي که نه. هغې دپاره دا مونږ یوز کوو، بیا به فایل نیم ورکوي، دغه شان بیک اپ دپاره مونږ دغه یوز کوو. نو زه ورله بیک اپ نوم ورکوم، بیک اپ نوم ورکو، بیا به هغه ایکسټینشن ورکوي، ټار ایکسټینشن شو. نو زه چې دا ورکم که نه، نو زه په دې په آخر کې بیا اسټیرک ساین ورکم. اسټیرک سیمبل چې ما ورکو که نه، نو اسټیرک سره به څه شی وشي؟ زه به سپیس ورکو چې کوچ سپیس سره کیږي او که بغیر سپیس سره کیږي. نو اسټیرک مطلب څه شی دی؟ مطلب دا دی اسټیرک چې کم زیرو فایل وي یا څومره هم فایل وي، زیرو نه والا چې څومره هم فایل وي هغه ټول پکې انکلوډ شي، هغه پکې ټول شامل شي. اسټیرک مطلب څه شو؟ چې څومره هم فایلز دي د زیرو نه والا، چې څومره هم دي په تعداد کې، هغه ټول انکلوډ شي، په دې کې به شامل شي. انټرپریس کوم،
نو تاسو کته شئ ما تاسو ته ووایئ چې په اخره کې به ګورو که نه چې سپیس ورکوو ما سپیس ورکړو لوستې کوو نو تاسو کته شئ دا مونږ ته ټول دغه فایلز هغه بیک اپ شو هغې کوم ټار فایل شو آرکای فایل شو هغه مونږ ته جوړ شو په یو کمانډ لاین سره صحیح شو نو دا څه شو مونږ سره دا فاسټ ورک شو نو دا وایلډ کارډ مطلب څه وي د یو مونږ ته کمانډ لاین کې ورک فاسټ کوي دا یو فاسټ ورک شو په یو کمانډ لاین کې دا ټول دغه شو بیک اپ شو زه دا دغه کومه کلیئر کومه سکرین تاسو ته دوزو واپس این ایس پریس کوم این ایس ما پریس کو نو تاسو کتلی شئ بیک اپ ډاټا دغه فایل پکې مونږ ته جوړ شو په دې کې دا ټوټل د دې بیک اپ جوړ شو نو دې بیک اپ ما جوړ کو او اوس به په دې نور ډیټا کې دا کم چې پرته ده دې کې به مونږ نور دغه کولی شو ایډیټنګ کولی شو نو که دا مونږ ته دغه هم شي که نه خو دې خوش دا ډیټا د دې بیک اپ مونږ سره دغه دی موجود دی نو دا بیک اپ دې لپاره ضروری وي اوس دا ډیټا مونږ ارګنایز کوو که نه نو د دې لپاره به مونږ تاسو ته آپشنس ښیو چې تاسو به څنګه کوئ نو په دې کې تاسو فایلز یعنی فایل نوم باندې تاسو ته فایلز ښکاري نو زه به دې لپاره ډایرکټری جوړه کړم ایم ایک ڈی آئی آر او فایلز په نوم به جوړه کړم ټک شو دا ډایرکټری ما جوړه کړه نو د دې ډایرکټری مطلب څه شو چې څومره هم په فایل نوم باندې دغه دي فایلز دي هغه به زه دې ته ډایرکټري ته ور واچوم نو هغې لپاره به زه ایم موو وم او سپیس کم نوم باندې چې دي ماوس فایل ورکو که نه او فایل ما ورکو او زه دې کې اسټیرک د دې سره ووم دې سره ما اسټیرک ووالو او سپیس زه کم دغه ته ډایرکټري ته ور واچوم نو هغه فایلز نوم باندې ته فایل نوم ډایرکټري ده هغې ته به زه ور واچوم ولېکن دې کې سپیس ما نه په مخ هېرېږي دا سپیس به تاسو ورکوئ صحیح شو اوس دلته لانجه راغله که نه لکه اوس مونږ دغه ډایرکټری ما په دغه دغه کې ډاونلوډس کې هم دا جوړه کړې ده که نه زه چې اسټریک ووم اسټریک ووم نو هغه ډایرکټری په کې هم موو کیږي چې ډایرکټری په خپله موو کیږي نو بیا خو کار روانېږي که نه د هغې دپاره به هغې دپاره به زه داسې چلو کوم زه یم چې دا ډایرکټری په کې موو نه شي که نه نو ډایرکټری مونږ په څه باندې جوړه کړې ده که تاسو ته زه لیسټ وښیم اوکے نو کتون کو دسی چلو شو کنا چی ما میک ڈیریکٹری آگا جوڑا گلا ڈیریکٹری پا فائلز نوم بانے جوڑا گلا او بیا ما موو کڑا چی سم رو ہم پا دی کی فائلز دی آگی کی سرم اسٹے ریکور کو کنا آگا ما ٹول موو کڑا او دغا فائل نوم تا می مارا سینڈ کنا نو آگا فائلز ٹول فیلٹر کئی کنا دا دی دغا سا مطلب دی اسٹے ریک مطلب دا ہے چی سم رو ہم لگا زیرو نوالا او سم رو ہم فائلز دی آگا ٹول با موو شی اگر ټول موو شي نو هغه ټول موږ ته موو شو او چرته لاړه د فایلز د ډایرکټری ته لاړه نو مونږ ایل ایس چیکو کنه مونږ ایل ایس چیکو نو تاسو کتای شئ صرف فایلز موږ ته راوړي مخکې به چې مونږ ایل ایس چیکو نو موږ ته ټول ډیټ راوړي ده او هغه بیک اپ راوړي ده نو هغه ټول څه شو هغه دننه بل ډایرکټری کې موو شو هغه څومره هم فایلز وو کنه نو هغه ډایرکټری څه شه ده هغه فایلز مونږ چې بیا ایل ایس او سپیس فایلز هغه چې کو نو مونږ ته بیا اله د ټول لیست را واوړي اوس بس چې لوکو سی وی ډی نو زه به اوس تاسو نور په هول لپاره زه به ډایرکټری بیا چینج کړم او دغه فایلز ډایرکټری ته به ننوځم زه اوس فایلز ډایرکټری ته ننوځم زه دا کلیئر کوم تاسو ته اوس ایل ایس ووم نو دغه ټول ډیټا په فایلز کې پرته ده خان اوس فایل په نوم باندې زه دغه جوړوم فایل ڈائریکٹری چھوڑو ما فائل پر ما جوڑ کلا نو از غوار ما چې بدی کسور هم د فایل پر نیم سره اغه فایل دی اغه زدی ته وروا چوما اغه طریقه ته تخته مو پکما او چې مو کوما نو زبا فایل و ما فایل و ما نو که زه اوس بیا دغه غلطي کوم نو دا به ټوټل بیا دغه ډایرکټري کې چې څومره هم د فایلز دي که نه دا به ټول موو شي دې فایل ته نو یو بله ډایرکټري به جوړه شي نو هغې دپاره دې غلطي دپاره دې غلطي ریمو کول دپاره زه داسې چل کوم چې زور سره سلیش ورکوم ځکه چې دلته کې سلیش موجود دی
زه به دغه ووامه او استریک بوس پرس کم او زه دې ډایرکټری ته دغه کوم زه به ورته ډیسټینیشن وښیم. ډیسټینیشن څه شی دی؟ روټ دی. روټ کې باید دننه ډاونلوډ دي. اب ڈاؤنلوڈز کی فائلز. اوکے دا ٹول سو شو صرف مونگ تا دغا دری فائل آغا موو شو زگا چی دا دی نماغ کی دا دی فائل نماغ کی سو شو آغا فائل سلیش فائل سلیش دے مونگ تا فیلٹر کرا بری ٹول ڈیٹا کی دا مونگ تا فیلٹر کرا خانو زوست دی کی بیا لیسٹنگ چی کو متاسو لیسٹنگ وقا تو اس د تزه یو اهم خبره کوم ډیر ضروری ده لکه دا تاسو ته ما دا فایل باندې دا وایلډ کارت دا کمانډ استریک دا یوز کو کنه نو مونږ ته به آؤټ پټ بل شر نه کول لکه مونږ چې څه غوښته کنه هغه به مونږ صحیح نه را کوله نو هغه مین ریزن ته زه تاسو ته خیم چې هغه څه وجه ده هغه وجه دا ده کنه نو دا فایل چې مونږ یوز کوو فایل او بیا هغې پسې بیا استریک یوز کوو نو اصل کې دا فایل دا یو کمانډ دی دا کمانډ یو کی ورلد دی هغه څنګه لکه کول مونږ دې مین ول چې کو کنه فایل دا څه شی دی دا کمانډ دی کمانډ دې ځان فنکشن دی هغه لاندې ډیسکریپشن هر څه ورکړي دي کنه نو د دې مطلب دا شو زما د خبرې چې تاسو وایلډ کار کې چې کم دغه یوز کوئ نو هغه کې به خیال ساتئ چې دا لکه کمانډ نه وي که کمانډ نو تاسو ته بیا هغه آؤټ پټ هغه به هغه ریزلټ به بدل وي نو زه به اوس واپس ایل ایس ووهلو نو زه به دیس چل وکړم چې دا فایل په نوم چې کوم فایل دی که نه دا به پرېږدمه داسې او تاسو ته به یو څو فایل نور کریئټ کړم چې په هغې باندې زه تاسو پوهه کړم نو په نیکسټ ویډیو کې به زه تاسو ته د دې دا څومره چې فایل دي که نه د دې ری ارګنایزیشن باره کې تاسو ته خبره کوم او تاسو ته په دې باندې کمانډ یوز کوم نو فی الحال لپاره زه تاسو نه اجازت غواړم د الله په امان.